څنګه د مرسل مفکره ستاسو ځین ته راغله چې باید د سی یو مجله وسیږي چې هغه یوازې د ښځو لپاره وسیږي؟ زه چې کله د پانتون وروستی سمستر و زموږ استاد چې اوس د لوړو زده کړو وزارت کې د کانکور د ریاست رئیس دی استاد عبدالقدیر خاموش او زما یوه د فاکولټي همسنفی وه نرګس هاشمي چې اوس په کاناډا کې ده دوی مخکې د کلي سره اړیکې درلودلې بس یو ځل استاد ما ته راغی چې امنې یو ګروپ دی رسنیز دوی غواړي چې یوه ښځینه مجله ولري نو ته دری او پښتو ښه کولی شي چې یعنی هم لیکلی شي او هم خبرې کولی شي هم یعنی وارده یې ته کیدای شي یو ځل راشي هلته کله چې زه لاړم هلته انټرویو یا امتحان واخیستل شو او زه په دې ګروپ کې ومنل شوم هلته یو متحد یو ښه د ښځینه ګروپ و دولس کسه وې او د رهبری پلاوی په مشوره دوی وپتله چې د کلید په څنګ کې کلید یو کال کېدو چې کلید نشرات درلودل او دا یوه ټولنیزه او نیمه سیاسي و ټولنیزه مجله وه دوی غوښتل چې ښځو ته هم چې د یوې دورې نه راوتلې وې یعنی وروسته له یوې داسې دورې چې دوی حق د تعلیم او د کار نه درلودو او وروسته تر دې دوی ته اړتیا وه چې د دوی د ذهن د روښانه کولو دوی د ستونزو د بیانولو په خاطر باید حداقل یوه مجله رسنۍ باید وي نو ځکه یې وپتله چې یوه مجله باید رامنځته کړي چې په ګډه مو د دې مجلې نوم مرسل کېښودو زما د ژوند د ښو خاطرونه ده هم مهاله د مرسل سره زما یو زویکی دی چې مسیح الله نومیږي زه همیشه ورته وایم چې مرسل هم اوس دا د شپاړس کلنه ده او زما زویکی م شپاړس کلنه دی نو د همغه وخت نه په یوه ټینګه اراده او په یو تعهد چې وکولی شو د دې لارې نه خپلو خویندو ته چې محرومه طبقه یا محرومه برخه د ټولنې ده د افغاني ټولنې خدمت وکړو د دې غږ اوچت کړو.